عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله إلى كافة الناس نذيرا وبشيرا ونذيرا وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. آمنت بالله، صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. محترم شیخ القرآن والحدیث فیر طریقت مولانا طاہر صاحب، خورشید احمد صدیقی صاحب، نور العلماء کرام، محکم تقریر رسم محمد غوث فیر طریقت صاحب تقریر وکی، ذا مختصر خبر سرس محکی عرض کو میں اول خدا کم کسان کی فارش دی تا مبارک بات فیش کو دی، والدین تا خاندان تا رشتہ داران تا استادان تا محتم سے اٹول ہوتے ہیں. دا خوشحالی معمولی خوشحالی نه ده، دا دایمي خوشحالي ده. انسان عقیده صحیح شي، سوچ صحیح شي، فکر صحیح شي، دا په دنیا کښې هم نه، او په قبر کښې هم نه، او په آخرت کښې هم نه، په جنت کښې هم نه. دنیا کښې هم خوشحالۍ قسم قسم خلق دغه کي، خو عارضي غوندې کي. نو په دې وخت کښې زه خو د الله اللہ ته شکر ادا کوم، یعنې کہ نہیں زمان کا داشت متعلقین کا ساتھ نہیں پہ پخر ہم کم و خوشحال ہم پہ دے باندھی عرض ہے کہ دا اللہ دا دین خدمت کی و پہر بعد آگا کی کن شعبی دے مختلف ہی کہ تبلیغ دے کہ سیاست دے کہ جہاد دے کہ تصوف دے وہ بنیاد دا مدرسہ دے علم لو کم کار چی انہیں دا علم پر رنا کی دا ان دا دین دا تقویت دا فارغ دا غد دا سرے خوش قسمت دے نیک بخت دے بدی وقت دا دین خدمت کی او دل دل ستان رخصتی ہوں کہ آغاز ما کا ورکون کہہ دے کہ پیشی ورکون کہہ دے کہ بچی را وستن کہہ دے کہ زنان دیو کہ ناری نہ دیو خوش سازان دیو پر پدی کہ خوش قسمتی دو غدی من دل اللہ شکر آدھا کون اللہ زمانہ کی دے حق و دباتیر کش مکش را غل دے کوشش آگے کل دے نظر اوگر زمانی دے پیغمبران دے سب دے پیغمبران پر حالت باندی او دقا باندی ایسا سان مانی دے غلی نوح علیہ السلام میں اسم دشمنان و دغوی نیاغا آغای حلاک شو آغا خبدا بچ کرد ارہ زمانہ کی دسیم وسم جگم نینی وقت پا باندہ اسلام خلاف پیتین را پرتا شوی دی وسم دی بیام دی بیام نینی دادل را پزل کرم دیو دغوی اسلام دفا رہینی باسر کسانو سبشورنا کی دا بچ مکند دی بلکہ پاکستان جوڑ شوی دی اسلام دا ختم درو کوشش شو کرے دی دی اریو ماتول حد سیاد چی ار یو دخپسان مناسبی لکه ورکسو ده اسلام ختم چی اسلام بدنام چی علم بدنام چی دغش و محک زمانه که چی کلی دا دغنو اینی دا یوب خان پا دور که دغ زمین اخبار که بدا لیکن اکی دل چی دا پاکستان دا ترقیش نکی دا دا علمان دا وجه نکی دیو خلقا بنا کرده دی حتی که چی اینی یو زنی حسن جان سیب حرم سیب کتاب کوتو قصد بیش خلق اسموی تو خطا دلده که وی تو بخجه کنه داگه دا بخصد بینه دا زرا فضل کرن ده الحمدللہ پا دی خلق بانی اللہ دا اسلام آتن کرده او وسم لاکم سوچ دا دی وقت برکت ده دی علماء تاینی و دی تالباء تا پریسی وزر غلائی دیو چی کم نایم نینی بلکل دا اللہ خاص بخلق ده لی دا دیو پا برکت بانی الحمدللہ دیر عزیم و شان پتنا وزم پا ملکیانی نمانگ ملکی بخط تحذیب مختمہ ہو اسلام مختمہ ہو داگر وہ تطبق پر فترے گی داد اللہ فضل کرم داگر پتہ باننے کے دلائی اور داد تمام دنیا ہی نہیں مشترکت پر کوشش ہوئی اللہ فرمائی کی دیوی را دادری اللہ دا دن پر خلا بانی داگر کی اللہ دا خبال دن پر رکی ہو داگر کی ہر زمانہ کی اچرت شوئے دے داگر دے پھر ہم اس زمانہ کی میں نے قرآن کی ذکر دی کافر رویشین قرآن تو وقت بگ دے او شور کوئی تاز بغالب شئی نہیں دا غرانی چکم نئی نئی کل پیامرسم تا اللہ پیامبر ورکڑی وا
دي كفار دلال تقسيم كلي وين كم طرف بسرا تي دي حد دينين وتبويش وتوايش دان دبن كده ونه پیدا شو لاج بالله او خبر ما مني پلتر ټول خو دا دال دین وين نه پیسې وي نه پوجونو نه بل سو الله سر ته اوسه من الله کړي مخبر ندا چې دا دین حق دی د الله وادي حق دی دا ځنه کدن کوم دا چې کوم سره روان دي قبر کې د ټول هڅه حق دی په دې باندې کې وکاله چې په دې وخت کې د الله معرفت حاصل کو الله سو نه کړی دا خلک د ځمکې نه نه اسمان ته داخل اسمان نه کړ ځمکې ته راغون کو غورځم د خلکو دغه الله راو باشي موږ له پکا له حق مرسته وکړو او د خپل ایمان د بچاو دغه کوشش وکړو نیکانو خپل تعلق اختیار کړی نه د الله نه سوال وکړو دغه وکړو دا دنیا کې بعد دی داسې شي دی اوس نو ګوره سره د مال دولت ته نه خلک ذلیل څوک دغه نه کوي موږ جب تشي د سره یې نه اسې ملاسم کولې تندې هم کولې دغه دین په وجه باندې کړو دا دین عزت ورکړي دغه دوه کسانو عربو کې عمر ابن خطاب او دا بل چې ابو جهل و دا نام ابن هشام دا غنم دوه سردارانو او دات ابو الحكم وایو عمر ابن خطاب اسلام قبول کینی چې کوم کارنامې هغه یې نه دا حد نه اقوا دې اسمان ته رسیدلې ابو جهل و اسلام ابو جهل دی نه هغه دا ابو جهل ټټه ویل دې دا یې په هر حال علماء دې موجود دي او په مختصر خبر وکړه لا یو سمرس وکي او راتلو چې مرحله دې پر دغه وکي او بلکې دا ساسو خیر خواجه دغه دی بدخوانه دی او په خپل باندې بس یو دوه قدم وړاندې جنت هم دی او جهنم دی مرګ څه پته لګي په عقیدې څه کې په اخلاق څه کې په اعمال څه کې یو بل دغه شي الله بدې مد موږ اتفاق بل لفا دي مدرسه هم کامیابه کی یو پهلې کې الله برکت کی دي دغه رنګل سوچ بیماران دی الله جوړ کی مردگان د الله په صحاج ته دا پوره کینی ولا په ټول خوشاله ته دلته راغلي دي فارق قدم من الله بحد بحساب صبر كي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.